ګرانو زده کوونکو، وخت مو په خیر. هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. اب صحت جامه مو پر تن وي. ګرانو زده کوونکو، زموږ تیر درس د توپ رسمول وو چې موږ کار وکړو. نو راځو خپل نننی درس ته چې دیارلسم لوست او پنځه ویشتمه پاڼه ده. له کاغذ څخه د ګل جوړول دي. ګرانو زده کوونکو، نن به زه تاسو ته د کاغذ نه ګل جوړ کړم او دلته له تاسو څخه یوه پوښتنه شوې ده. کله مو له کاغذ څخه شکل جوړ کړی دی؟ ګرانو زده کوونکو، تاسو کله له کاغذ نه یو ګل جوړ کړی دی او که نه؟ نو نن به زه تاسو ته یو ګل جوړ کړم او تاسو هم ووینئ او زده یې کړئ، بیا تاسو هم جوړ کړئ. ښه ګرانو زده کوونکو، لومړی به کاغذ په دې شکل قات کړو. او بیا د اضافي ورقه ترې لرې کړو. بیا یې قات خلاصوو. بیا په دې شکل قات ورکوو او بیا هم بل قات. نو لومړی په پنسل نښه کوو یا رسموو یې اول او بیا یې بیا تیکوو. بیا هم په دې کونج کې او دلته هم. دا هم په دې شکل بیا ټیکو. دا هم داسې. نو اوس ګورو چې دا کوم مسې شوی جوړ شوی. دا هم شو د کاغذ څخه د ګل جوړول. ښه ګرانو نازولو زده کوونکو، هیله ده چې درس مو زده شوی وي. ګرانو زده کوونکو، ستاسو کورنۍ دنده همدا ده چې یو کاغذ واخلئ او بیا یو لاسی کار ترې جوړ کړئ، یعنې ګل ترېنه جوړ کړئ او بیا یې انځور واخلئ او زموږ په لاندینۍ ایمیل ادرس یې راولېږئ تر څو زه هم ووینم تاسو څرنګه ګل جوړ کړئ له کاغذ نه. زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ تر څو کولی شئ زموږ نوي درسونه په اسانه توګه لاسته راوړئ. تر بیا او بل درس مو په پاک الله سپارم. د خدای په امان.